ډاکټر فوزیا احمد زئی چې کوم ده دا نن سبا ولې په ټیک ټاک باندې ډېره زیاته اکټیو ده او د دې چې کوم فحش ویډیوګانې راځي یعنې دا چې پکې کومې فحش خبرې کوي نو که هغه ویډیوګانې تاسو کتل غواړئ یا دې چې کومې بې شرمیانې کړي خپل وجود ته یې د افغانستان جنډه اچولې ده او بیا دې ډانسونه کړي دي دا به هم تاسو دلته وګورئ خو د فوزیې په باره کې یو څو خبرې چې ډېرې ضروري دي دوستانو څه موده وړاندې دي د ډانس په دوران کې چې ځان یې هم لوس کړی او دې داسې یو جنډه د ځان نه تو کړې وه چې هغه جنډه د افغانستان جنډه نو که تاسو وګورئ په دغه جنډه باندې د کلمه هم ده یعنې کلمه طیبه چې کومه ده لا اله الا الله محمد رسول الله دغه کلمه هم په دغه جنډه باندې لیکل شوې وه په دغه بیرغ باندې لیکل شوې وه خو دې منحوسې د ځان نه تو کړی وو ډانس یې کولو نو د هغې نه پس بیا په سوشل میډیا باندې هم خلکو د دې ډېره زیاته بې عزتي وکړله او دې پسې دا خبرې هم وکړلې چې ګینې دې له داسې نه وکړل په کار بیا د هغې نه وړاندې هم دې داسې ډېرې ګستاخیانې کړې دي خو کله چې هم دا په ټیک ټاک لایف راځي او په ټیک ټاک باندې خو هسې هم خلک بې حیانې بې شرمیانې کوي خو چې دا راځي نو د دې غټ مقصد دا وي چې دا پوچه خوله وخوځوي کنځلې وکړي او څښاک مې خبرې چې دي هغه پکې وکړي یعنې یوه چې کومه د پښتنو یو بله سونیا شاه او علي شاه او د هغه خاوند داود شاه دا کسان چې کوم دي دوی هم دغسې سپکې خوله وخوځوي کنځل کوي خراب ځایونه د وجود کوم دغه نازکې حصي او نازک اندامونه دي د خبرو په دوران کې دغه یادوي او دا جینۍ هم یادوي نو په دې دواړو کې هېڅ فرق نشته دی معلومه نه ده چې دا د څه شي ډاکټر ده هسې نوم یې ځان سره ډاکټر لګولی که څه وجه ده خو ډاکټر خو یو داسې انسان وي چې هغه په هر څه باندې پوهېږي او تعلیم یافته وي کاري دا چې د دې جنۍ مزغو کې فرق دی او په دې وجه باندې ده د خپل افغانستان هم بې عزتي کوي او ورسره د ټول مسلمانانو پښتنو بې عزتي کوي ځکه چې دا توکې کومې سپکې لهجې سپکه خوله استعمالوي نو یقینا چې دا خبره د حیرانتیا وړ ده چې د دې د کورنۍ پرورش دې څنګه شوی دی چې دا دومره سپکه خوله خوځوي نو تاسو دې ښځې ته دې جنۍ ته څه پیغام لرئ د انټي ته څه ویل غواړئ کمنټ کې راسره ضرور خپل نظر ولیکئ.